کلام دے دا گران نیزلی ارمانی سے مسافرے دارمانونو پا میدان بیل کرل مسافرے دارمانونو پا میدان بیل کرل دے غریبے ران خواگ خواگ یاران بیل کرل وقتونا چرت هم په یو ځای چاته نه ودرېږي وختونه چرته هم په یو ځای چاته نه ودرېږي حالاتو ډېر خلک یو بل نه موږ په شان بیل کړل ما خو لا ویل زه به پې خپل منزل ته ورسمه ما خو لا ویل زه به پې خپل منزل ته ورسمه خو د دې لارې تک زمانه ډېر کسان بیل کړل مخکې پلارانو به کورونو کې زامن بیلول مخکې پلارانو به کورونو کې زامن بیلول اوس داسې وخت دی چې زامنو خپل پلاران بیل کړل د مینانو ژوند هم وي د موسمونو په شان د مینانو ژوند هم وي د موسمونو په شان که څوک سپرلي بل کړي دي نو څو خزان بیل کړل د دې اجل بس یو وټله فیصله وي خپله د دې اجل بس یو وټله فیصله وي خپله د نیازلي نه یې سخکلي مشران بیل کړل مسافرۍ د ارمانونو په میدان بیل کړل دې غریبۍ رانه خواږه خواږه یاران بیل کړل